السلام علیکم دوستانو مشرانو. نننی ټاپک زمونږ دی چینج ان مومنټم اینڈ کولیجن. صحیح شو؟ چینج ان مومنټم اینڈ کولیجن. په مومنټم کې چینج او کولیجن. کولیجن څه ته وایي؟ کولیجن ویل کېږي ټکراو ته، تمبېدل. اکسیډنټ وشي، دوه ابجکټ د یو بل نه وتمبېږي، دغه کې تمبېدو ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ کولیجن وایو. صحیح شو؟ لومبیا به مونږ د کولیجن ډیفینیشن ولیکو چې کولیجن څه ته وایي. An event during which two or more particle या object या masses या bodies हर से लिखले शي. सही ده؟ come close یو بل سره نږدې راشي to each other یو بل سره نږدې راشي and interact یو بل راکاږي by mean of pores is called collision. دا موږ سره وو collision definition. کله چې یو دوه ابجکټ، دا یو ابجکټ دی، دا بل ابجکټ دی، یو بل طرف ته را روان دي او یو بل نه وتمبېږي، دغه کې تمبېدو ته مونږ کولیجن وایو. صحیح شو؟ پوه شوې د کولیجن په معنا باندې چې کولیجن څه ته وایي. اوس ګوره دوه ابجکټ دي، دلته زه به دا سور پین راوالم، دا یو ابجکټ او دا بل ابجکټ. د دې به ماس M1 د دې به ماس M2 وي. صحیح ده؟ دی اوس د دې حالې ته را روان دی او دا ابجکټ دې طرف ته را روان دی په ویلاسیټي U1 سره او دا په ویلاسیټي U2 سره. تمبېدلې لا نه دي، یو بل طرف ته را روان دي. ورېږه وروستو به تمبېږي. اوس د ده به دې اوس رالل اخکه M1 دی او M2 دی، بل کنډیشن دی. دا فرست کیس او دا سیکنډ کیس. اوس دته ګوره دي چې کله یو بل نه تمبېږي نو یو به یو خوا روان شي او بل به بل خوا روان شي. صحیح ده؟ دې ته مونږ ویلاسیټي 1 وایي، دې ته مونږ ویلاسیټي 2 وایي. دا یو ته مونږ د کولیجن نه مخکې ویلي دي او وی ته مونږ د کولیجن نه وروستو ویلي دي. صحیح شو؟ نو د فرست کیس دپاره کله چې لا کولیجن نه دی شوی، د هغې دپاره به مومنټم انیشل مومنټم به برابري د M1 او U1. P is equal to MV دی که نه؟ دا وی په ځای مونږه U لګول دی پلس دوه باډي دي نو M2 او U2. صحیح شو؟ د کولیجن نه وروستو به مونږ وایو چې مومنټم فاینل دی نو M1 V1 پلس M2 او V2. دا به د دې د کولیجن نه وروستو مومنټم د ون باډي د دې دویمې باډي. صحیح ده؟ اوس مونږ ته پته ده په لا اف کنزرویشن کې مونږ ویلي دي چې فاینل مومنټم به برابري د انیشل مومنټم. صحیح ده؟ لا اف کنزرویشن اف مومنټم کې مونږ ویلي که نه چې فورس که چېرې زیرو وي مونږ ویلي چې فورس برابر دی د چینج ان مومنټم ډیوایډ بای ټایم.
چې فورس د 0 برابر شي نو چینج ان مومنټم ډیوایډ بای ټایم د 0 برابر شو ټایم به د 0 سره ضرب وخوري نو ډیلټا پی به برابر شي د 0 د ډیلټا پی د 0 برابر شو نو مطلب د دې دا دی چې فائنل مومنټم برابر دی د انیشل مومنټم صحیح ده دا پکې رب کارو وس فائنل او انیشل د دې مطلب څه دی چې m1 u1 plus m2 u2 دا برابر دی د m1 v1 plus m2 v2 صحیح ده پوهیږئ دا ځای لږ سمرانه دی دا به بیا ولیکو m1 u1 plus m2 u2 دا به برابر شي د فائنل کنه د کولیجن نه وروسته نو هغه څه m1 v1 ورته موږ ویلی وو پلس m2 v2 ورته موږ ویلی وو ټیک شو اوس ګوره دا چې کله موږ راواړو 1 والا به دې خوا u1 والا دا به دې خوا کو ری ارینج به کو چې ری ارینج یې کو نو ګوره ورته دا به شي m1 v1 plus m2 او v2 دا به برابر شي د m1 u1 plus m2 او u2 پوه شوې په دې باندې ری ارینج وکړو m1 v1 هو دې خوا راوستو او m2 v2 دا هو دې خوا او دا 1 او 2 دا خوا بوتلل صحیح ده اوس په مونږ وکړو m2 v2 به مونږ یوازې کړو m2 v2 به مونږ یوازې کړو مونږ v2 راوباسو چې v2 راوباسو نو m2 v2 به مونږ یوازې کړو باقي به دا په خپل ځای راشي صحیح ده m1 u1 plus m2 او u2 minus m1 او بل وسه شي u m1 v1 صحیح ده اوس په مونږه v2 راوباسو نو څه چل وکړو په m2 به دې خوا وکړو او په m2 به دې خوا m2 او m2 یو بل سره کټ شو v2 به مونږ سره راشي د m1 u1 plus m2 u2 minus m1 v1 او divide by m2 دا موږ سره رااله دا موږ سره راغی v2 راغی صحیح شو اوس دې ته تاسو وګورئ دې اکویشن ته دې ته به مونږ a وایو مونږ دا v2 د دې اکویشن نه راوستو که نه اوس که ته v1 معلومه نو v1 به دې خوا پرېږدې m2 او v2 به اخوا دلته به پلس کړي نو هغه به په مینس باندې واړی صحیح ده ګوره ته داسې دا به مونږ سره راشي اکویشن نمبر a څنګه دی مونږ راوکاږو m1 او v1 نو m1 v1 به ته یوازې کې دا به برابر شي د m1 u1 او بل پلس دې خوا څه دي m2 u2 او دلته کې دا m2 v2 دا به پلس کې دي نو دې خوا به په مینس راوړی مینس m2 او بل دی v2 اوس مونږ معلومو څه شي v1 معلومو که نه نو په m1 به دې خوا وکړي او په m1 به دې خوا صحیح شو دواړو طرفو ته مونږ په m1 باندې تقسیم کړو دا m1 به د m1 سره کټ شي او v1 به مونږ سره برابر راشي د دې طرف ځای نشته ما سره نورو خو v1 به ما سره د څه برابر دا مونږ سره وو چینج ان مومنټم اینڈ کولیجن دې کې څه قسمه مسله یي کنفیوژن یي کوېسچن یي تاسو ما د کمنټ سیکشن کې ویلی شئ ملاویږو په نیکسټ ویډیو کې د الله په امان